Assalamu alaikum. The West Bromwich ta raghle ma passenger me padi area ta rawasawalo. No do you dear Louis bus station there. Adaa. دو اڈار ته ز پدی ریکارڈنگ کې شېما بسونه او پبلک ترانسپورت پدی ملک ډیر اورګنایزډ ده ماشاءالله ای پبلک ترانسپورت ډیر اورګنایزډ ده نو دو خو صرف یو ویسٹ برامچ ده نو کا برمنگم سٹی سینٹر مو ولیدو داسې مو نور ځایونه ولیدو نو په زرونو بسونه په لکونو بسونه په هر ځای کې ګرځي را ګرځي دو دغه دی اوس وځي واخپله وینې چې څومره وته خونې لګېدلې دي او دو بسونه په هر 15 منټه کې لاس منټه کې یو څو روسی وځي لکه د ایرپورټ نو خیر بسونه خو هر ملک شته دی خو دې ملک کې صرف زه چې څومره پورې مې ولیدو میا خوشبند دلته دی ډیر اورګنایزډ لکه انډسټری ده او سروس ده نو بس دو به تاسې ووینه انشاءالله باران شروع شو نو ګوري ته واپس ځان رسومه